الله الرحمن الرحیم. راځو داسې ډیزاین کوو. مخکې موږ په دې شکل کې رسمه کړې وه، اوس راځو دې کې څه لږ ډیزاین کوو. راځو دې نه کاپي اخلو، کاپي اخلو او دلته پیسټ کوو، انټر. څنګه چل کوو؟ د ټول نه لومبی راځو دا مې ریس کوو، دا مې ریس کوو او په پایاګانو کې چې کوم پایګان یې ریس شولې، شیفټ نیسو دا ته وباسو. لین نم تی ویسته ښه. او همدارنګه دا هم یې ریس کوو، انټر. دغه موږ ډیزاین کوو. لاندې راځو یو نیم فوټ یو فوټ په لاندې هلته راشو، یو فوټ او 3 فوټ 4 فوټ. نو 4 فوټ لاندې راځو ښه. آفسیټ اخلو 4 فوټ اینډ ښه. آفسیټ اخلو 4 فوټ انټر. 4 فوټ چې انټر کو بیا انټر کو بیا انټر کو او بیا انټر څخه وروسته راځو 2 انچ لاندې د ټول نه آفسیټ اخلو. د ټول نه څنګه کو 2 انچ اخلو، 1 2 3 وارم آفسیټ واخلو، انټر کوو. صحیح شول. بعد لا غي څخه راځو بیا انټر او بیا انټر، بیا انټر او بیا انټر څخه وروسته راځو دلته دې طرف ته 3 آفسیټ اخلو. دې نه هم دې طرف ته 3 آفسیټ اخلو او دې نه هم دې طرف ته 3 آفسیټ اخلو. 3 آفسیټ دې طرف ته اخلو. دې نه د ټول نام دا شکل سره اوس راځو په همدې طریقې سره دې نه اخلو. 1 2 3 4 1 2 3 آفسیټ مو واخیستلې. اوس TR ډبل انټر. TR ډبل انټر. ګوره ورته داسې ډیزاین کوو ښه. ګوره دا لین نه د منځه وړو، پایا پرېږدو، پایا هم پرېږدو، دا نو ټول لین نه هم د منځه وړو. همدارنګه بره لین نه خو ټول د منځه وړو. چې ټول وړو نو F انټر ورته وکړو. F انټر څخه وروسته TR ډبل انټر F انټر. لیفت کلیک دلته لیفت نه کوي کار. ازه خیر دې باندې به کوي دا خو کار کوي. بس دا ګر چاپی رہتی وړو، پایا پرېږدو او بره پې دا ډیزاین پرېږدو. اوس راځو دې کې ورننوځو، دې کې ورننوځو په دې طریقې سره. او داسې پکې راځو. خو غلط erase command डालूं
دا د منظور دی. اوس راځو د پایه کې ډیزاین کوو. ټي آر ډبل انټر. صرف پایه پریږدو د دې خوا لین نه چې کوم افسټ ته اغستې دي هغه ټول د منځه وړو. دا ګوره پایه پریږدو دا ټول د منځه وړو. دې خوا هم داسې سټایل کوو. صحیح شو. بر هم ټول وړو. بر خو ټول د منځه وړو. څونه سره لین نه دی که دا نور دي دا ټول د منځه وړو. دې طرف ته وړو. دا هم د منځه وړو. اوس راځو دې کې ډیزاین جوړو. دې کې ډیزاین جوړو. ریس کمانډ اخلو. دا خو ټول د منځه وړو. شفت نیسو دا هم د منځه وړو. انټر. سیو وکړو. او دو ختم شو کنه. ادا چل کو بیا افسټ راخلو. څلور هغه ته زمون خیال نو هم ختم څلورم تیر واغسو. دې سره یو شی شو ګوره. ها دې سره اوس داس چل کو چې انټر کو بیا انټر بیا 2 انچ 2 لیکو. ها صحیح شو. اوس لاندې راځو دینه 2 टी आर डबल इंटर
دا واغستلو اوس راځو لین اخلو د دې ځای نه تر دې ځای پورې لین اخلو انټر بیا ریپیټ لین بیا راځو دلته ورته لین اخلو بیا انټر بیا ریپیټ لیفت کلیک دلته لیفت کلیک دلته رائٹ کلیک انټر بیا رائٹ کلیک ریپیټ لین لیفت کلیک اور دغه لین هم پاتې دي دا هم د منځه وړو ښه لیفت کلیک اوس اریز کمانډ اخلو دا به پکې رهي سر کو داسې اریز صحیح شو اوس داسې چل کوو چې موو اخلو موو کمانډ اخلو دا لین نه سلیکټ کوو څه کوو دا لین نه سلیکټ کوو ښه سلیکټ هم کړه دلته راشه انټر کا او دلته لیفت کلیک کا ماوس ته بر حرکت ورکړه ولیکه ورته 3 فوټ انټر اوس راشه ارګ واخله او ارګ د چې واغسته د ښي طرف نه به شروع کړه دلته لیفت کلیک کا راشه دلته لیفت کلیک کا او دلته لیفت کلیک کا انټر ریپیټ دلته لیفت کلیک میټ کې لیفت کلیک او دلته لیفت کلیک بیا ریپیټ دلته لیفت کلیک دلته لیفت کلیک دلته لیفت کلیک بیا ریپیټ لیفت کلیک بیا لیفت کلیک دلته لیفت کلیک اریس واخله شیفت ونیسه دا تې وباسه صحیح شو میچ پراپرټي واخله دا شلو هغسې ډیزاین اوس راځو دغې څه